ویلکم بیک ټو ما یوټیوب چینل په دې هیله چې تاسو به ټول جوړ او روغ یاست. نو نن په کونړ ولایت کې د انګام ولسوالۍ کې یو ډېرې لوړې نقطې ته راپورته سوی یم، یعنې چې تقریبا ډیورنډ لاین دی وبوله د افغانستان او پاکستان ترمنځ. نو دلته راپورته سومه، خواته به دا لارې تاسو وینئ چې موټر پر روان دی. نو دلته یو لاګ نن درته جوړومه دا شاوخوا ساحې، او وبه ګورو چې شپې ته چیرې پاتېږو، شپه چیرې کوو. هغه سړک چې ما در وښوئ دا سړک ده، داسې راغلی ده، داسې ډېر ښایسته ځای ده. ماشاءالله بیخي لوړ لوړ راپورته شوي شاوخوا کورونه دي. دې خوا ته هم کورونه شته. دې خوا ته کورونه دي لاندې. ښایسته شنه ساحه ده، هوا یې ډېره یخه ده، بیخي ښایسته یخه هوا ده. او دا اوس پیلنم داسې نرم نرم باران هم اوري. او د دې ځای د خلکو په خبره چې دلته د شپې تقریبا 19 بجو ته بالا یخ کېږي، نو بیا به سم په ده دوبي کې به سم توسانو شیان در سره راوړې پر ځان بیا اچوي. او نن زموږ اراده ده چې موږ شپه دلته وکړو. دغه خیمو کې به شپه تېره کړو. باران هم اوري، نرم نرم باران اوري. دا خیمې دي. باران کړپارې به اوري که نه اوري؟ دا خیمه ده، دلته تی به ویني که نه ویني. ننه توره شپه ده کې، نو دلته مو اراده ده چې د شپې پاتې شو. دا به د شپې لپاره ځکه ډېر بهترین ځای که باران دا اوس پیلم هم باران اوري. دا خیمې کړپۍ به تاسې اورئ، که اوس دا خلاصه کړم دننه ورسم دا خیمې ته، دننه بیا هم په تاسې ووینم. دا ډېر ښایسته کمپینګ ځای ده. دوه شی هم لري، او دا بل شی هم لري، دا فکر کوم د غوماشو دپاره شي. اوهوهو څه باران کړپۍ ده، څومره خوند کوي. اوس یې پلش درته ولګوم. دا خیمه ده، دا باران کړپۍ به تاسې اوري. ورته یو شی کې هوار کې وه ورته چې د شپې ورته پروت یې، او دا باران په درغوري او هوا سمه یي، زه هم بیخي خوند به وکړي. کړپۍ اوري که نه اوري؟ ډېر ښه خوند کوي. لږه چې دباندې به ور ووځو. دا خیمه خو تاسې ولیدل. تلاری ماری شو سو سوی دی. بیخی شایسته خوان که اینو که غاری سی با افغانستان پا داخل که منظره او که یو شپی او که ساعت ما تیر سی اوای خی، نو بست کنر سخه ما تیریشی. شین طبیعت شایسته اوا لکسی او با هغه غره کې یو چا کور د اور بلیږي. ته ودرې چې یې درته رانږدې کړم. دا
ډیر ښه ځای ده ماشاءالله. کتو ارزي. نو بس موږ هم دلې کالو باندې به مې څاڅکي وینې یس. باران شروع ده شاوخوا، بس ګرځو را ګرځو کې ډیر خوند مو ځینې اخیستی دی. تقریبا دا مو درېیمه شپه فکر کوم، دا مو درېیمه شپه په کونړ کې شاوخوا ساحو کې ګرځېدو. نو تاسو ته د کونړ سریز را سره تعقیب کوئ چې ګرځو څک چیرې ځو، سهار چیرې ځو، څه کوو، نو دا به را سره ووینئ. دا هغې د موټر لاره ده. فکر کوم د دې ځای قومي مشر څوک، د مرحوم الحاج نواب خان مشواڼۍ په 1400 هجري کال 1455 په ورځ باندې. خدای پاک دې وبخښي. دا مخم ښایسته شنه دره ده. مخته به ورسو وبه ګرځېږو. ډېره یخه هوا لګېږي، یعنې نسبت کندهار ته دا ځای ډېر یخ ده. هلته به اوس تقریبا 4:45-5:30، دلته چې نو ډېرې نو به 15-20 داسې شاوخوا وي د شپې. د ورځې که نو دېرش داسې وه، کېدای شي د شپې تر 20 سانتي ګرېډ هم کښته شي. غادي دې مخته روان دي. دغه سې مخته روان یو. ځو د موټر پر طرف باندې چې موټر مو چیرته درولی دی. دی ډېر لرې راسه ولاړ هغه ځای و، دا نقطه وه، دا د سر ډېر سخت د باران د تالندو ژغونه دي. ښایسته لوړه نقطه ده. باران خورې وینې یسي. باران خو وینې یا څنګه د خوند کوي باران؟ یخ هوایي ته به رښتیا هم د شپې یخي ډېره و. اوس لا یخ شو، اوس که ښه تېز باران. اوس لاندې وینئ چې موټر لاندې ځکه وچه ده. نو دا و یو لنډ ولاګ ستړی کوم. نو دا و یو لنډ ولاګ د کونړ دنګام ولسوالۍ کې. تر یو بل بلاګ پورې ما ته راکړئ اجازه. ښه وخت ولرئ. بای بای.